عزیزانو دا تی په وخت کې ودی ما یو ټکی کړو چې بارامه یو دمو زم سره په موتی مالت کې هغه به کده چا خادی وکنه وګړي دو مونږ دا هغه بارامه دم اولاد یو کڅی کدی غړي درته په ایمان مې د بوس کې مسلمانانو ګورا ځان کباب کړو ستا پاکستان په ټیس نه مس نشو الکه داسې چیرې شوي دي په افغانستان کې چې جهاد د روس سره او ستا پکې درکو ستا پکې درکو تا ورته مستقله کمیشنری جوړه کړې وه که نه مستقل نظام دې ورته جوړ کړی وو که نه د افغانستان د جهاد سره ستا د پاکستانیانو نستۍ غوسې شوي دي که نه نن راشه چې د روټۍ درکې نه لګېدو نن د کابل د جنگ د بلکته کروڑپتی دی کروڑپتی دا د اورېدو خبرې درته نه کوم که دوی کې ایمان وي نو را میدان ته شئ چې په سترګو یې درته وښیم انکوایري دي وکړي چې دا نه درکې نه لګېدو آنن کروڑونو سره لوبې کوي د کابل د غزا د برکته تر ننه پورې دا هغه کابل دی چې د دې یو بادشاه محمود غزنوي تیر شوی دی بادشاهان دې ته وي یو کونډه ښځه ورته راغله چې زما د بچي نه یو هندو ګوته غوسه کړه محمود غزنوي ورته ویل ښه هندو ته غوسه کړه ویلې ویلې ځه په ما تر هغه ورځې پورې رزق حرام دی چې تر څو مې ستا د بچي د ګوتې بدل د ټول هندوستان نه نه اخېست تیاره وکړو او ورغه په هندوستان باندې د کابل نه په هندوستان ورغه ایمان دې ته وایي د کونډې ښځې د ګوتې بدل محمود غزنوي د ټول هندوستان نه علي نن د اسلام بدل ته د هندونه نشي اخېستی خو ځکه چې اندرا ګاندي ستا ترور وه که نه عیسایان د ماماګان دي که نه چې امریکا پې خوشحالېده نو صدام حسین دپاره د زرګونه فوج ولېږلو نن چې امریکا پې خفه کېږي ته د کشمیری نامه نه شي اخېستی هندو ته کرت نه شي کولی تاسو به نه ویلې چې سل پاپړ د یو لوړ نن پاپړ راټینګړي یې که نه بیا دا داسې مردار تقسیم چا کړی و تقسیمونه داسې کوي څوک چې داسې هډوکې منځ کې پرېښی دی چې پنځه څلوېښت کاله وشو فیصله یې نه کېږي دا یې بین الاقوام دی او دا یې اقوام متحده دی او دا یې پلانې دی او دا یې پلانې دی او تر اوسه پورې د یو کشمیر دومره غوندې ټوکړې فیصله نه کېږي داسې هډوکې منځ کې اچولې محمود غزنوي ورغی
اول بگورم د دوی د سومنات سره چې دا د دوی غاٹ خدای دی چې دا می مات کړې نه پرې د مې نه چا ورته وی چې دلته یو بزرگ سیدی ابو الحسن خرقانی رحمت الله علیه محمود غزنوی جواب ورولېګلو چې ورته وای چې راش بادشاہ جوابو ابو الحسن خرقانی ورته وای چې بادشاہ ته وای چې زوزګار نه زوزګار نه اوس بادشاہ چې چا پسې جواب وکړي تاسو دا جمعات کې ناس خلک یې په ایمان وای چې دې ځای گورنر در پسې جواب وکړي چې راشه الله سره مالونه به ځان ته ونیسي او صبر ځان غوړ را غوړ کې چې گورنر غوښته زمونږ د افریدي چې دي چې تحصیلدار یو غواړي که نه یو خاص پټکی ساتلی تحصیلدار ښځه ورته وایي څه کوې چې صاحب وخته یم صاحب وخت دی اوس تحصیلدار څه یي صاحب وخته یم چې گورنر هم وغواړي ابوالحسن خرقانی بادشاہ ته وایي چې زوزګار نه بادشاہ والا جواب ورولی گلو چھے خدای پا قرآن کے ویلی دی چھے دا اولو لمر اتباع کوئی زب بادشاہ ام حکم در قوم چھے راش ابو الحسن خرقانی ورطوئی چھے بادشاہ توائی چھے قرآن کی کمایات راغلے تفاغی پوئے گی نا اتویع اللہ و اتویع الرسول و اولو لمر منکم اول دا خدای تابعداری دا بیا دا رسول دا بیا دریم درجه کې ولول امر ده نو ورته وای چې ابو الحسن وای چې زلا دا خدای تابعداری هم نه مزګر شوی ته خو په دریم درجه کې بیا چې دې دوه نوزګر شي بیا بستا اتباع دا جواب بادشاہ ته ولېګل مونږ بده سیم مونږ مليان خو خزو تم ټوکرې ټوکرې کی یاتی علی الناس الزمان لا يبقى من الاسلام الا اسم په مړو کې مونږ په دوکا کوو په واده کې مونږ په دوکا کوو په دې جماعتونو کې په دې مانځ کې مونږ په دوکا کوو بس یو رواج دی چې جوړ دی صاحب پرون مې یو ملا ته وایي مالکه جنازې چې کې دې ډکه دې درد وی ویلې چې سپکی خو درد دی او که سپکی دی خدای راستي کوي پر کار به کوي نو غرق کی ای غرق ایو مولا نکاو تڑلو مالا لکتا خو بنگ بنگو که من خود زوانا ہو رہ ده ما تاوی بنگ بنگ مزکاو که چی سم نکا می تڑلو نا مالوالی مال خود دو روپای وی پکی سبا می سم نکاو نا تڑل دی علک تمیوی چی دا اخرا دی کبولا کری دا اگوی چی مای چون بارک شا او د خر نکاح خره سره وکړه اوس ته په ایمان جدا ودونه د خر او د خری نکاح کوي دا څه د سړیتوب ودونه دا د سړي د زامنو ودونه غریب سړی وي په قرض به اخیستي او سیبه دا د شاخې تاخې زامن به راغونډ کړي لا لا په لارې ته به خېجو دي لا لا ڈولکی والا بے اور سرکتا سڑی زامن دی مداد خر و دخری نکار نہ دے کہ نکار کہے خو مخ کے تا دی ثبوت پروت والا کا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام نلوی سوکو پیدا بشی دا لور نبی پا خزو کے لوی خزا پیدا شی دا حضرت علی نلوی ظلمی پا سوک پیدا شی دا غی وعدہ و نکار سنگا شی د بی بی عائشه فقیها د امت نه لویه ښځه به چېرته پیدا شي د هغې نکاح پیغمبر سره څنګه شوی د ابوبکر جنازه څنګه شوې وه د پیغمبر جنازه څنګه شوې وه د عمر جنازه څنګه شوې وه د عثمان او د علي جنازه څنګه شوې وه وعده دا دی او جنازه دا ده بس خبره خلاصه
اوس ار جمعه زګور چې دا د سټماري زامنو صاحب روانې کړي دا اوس د دې دغه دکانونه ډېر شو دا ګنټي دي که څه بلا دي دا د روپۍ لوټونه چې پکې چولی چا کې پنځو چولی چا سټیټ بینک پکې بلیک شورو کړی دا نوې کاپۍ چې دي چې د پنځو سوی نو په پنځم سوی ورکوي دا ګنټو والا یې اخلي او د روپو روپو ګټه نو خدای دې کور د میردین جومات کا کور دې د میردین جومات شو د دوه روپو به وریجې خوري او د دوه سوو ګنټه وړي خدای دې حلاک کا چې حلاک شو خو ما یې خوره او ما خوره وکړه بیخ لمونځ اوس ما لا تېرو ورځو کې چا ویل استاد زوی واده شوی مونږ له خو دې نه دي ویلي زه چېرې واده له درغلی یم ویل نه مزه وکړه په ما دې څه د مور حق اوس څه ورکېږه خوار شي خو نه درځم او مم یې غواړم که مړي له نه یم درغلی مړي له مراځه زه چې مړ شم او دا خلک زما جنازې له راشي قسم په خدای که خدای مې وبخښي چې مړ شم چېرته په ډېران مې وغورځوئ چې سپي مې وخوري هغه سپي به ښي د دې بني آدمونه چا مې وخوري مړی مې وشي مراد وادي زه ویم نه زه کارډ سیسټم نه کوم وینا نه کوم خو کلي ته لاړ شو نکاح وتړو رایې ونې دا زموږ واده یي که د لور واده یي او که د زوی واده یي سر وکړه کارډ یې نه دی راغلی او حکم ټایم دی او ټایم یې وګوره کارډونو ته یې وګوره بیا د دې غریب واده چې هغه نه یو دوه درې کارډه ساتلي مورې پردی سوټي ته دي سوټي د دې بالا مړ پردی جامې ویني هغه د ډمې د زوی واده دی او په کارډ یې د ګډېدونکو جینکو فوټوان زه تلیفون یم خو کارډ مې ساتلی تېرو ورځو کې راغی وی چېر اور مې پولیس نیولې ما ورته کارډ راوویست مال دا کارډونه دي چې چاته لېږلي دي هغه پسې ورشه چې پولیس نه درته رور خلاص دا خلک انعمت علیهم دا خدای منظور نظر دا قوم دا الله عظیم قهر درته متوجه دی عظیم قهر تماشی به د ځان کوی چې څه درسره کیږي انعمت علیهم محمود غزنوی چې په سومنات حمله وکړه ابو الحسن خرقانی چې دا جواب ورته راغی نو بادشاه والا په خبر راغله چې راغی ابو الحسن خرقانی السلام علیکم نو هغه ورته په ناستی لاس ورکو ورته پانسی جی زه په سومنات حملې ته راغلی نو ورته نصیحت منصیحت وکړو چې تلو ورته پاسید محمود غزنوی ورته وایي چې رالم زه میلمام ته راته پانسی دی او چې زما نو راته پاسیدي ویل چې رالی نو ستا سر کې د بادشاهی نشه وه زه که درته پانسیدم چې دنیا کې داسې خلق هم شته چې ستا د بادشاهي په کونجه کم ناږي ویل اوس ولې پاسیدې ویل اوس ځکه پاسیدم چې زما په نصیحت د بادشاهی نشه ستا دماغ نه ووته ما غوندې ملنګ شوې چې ما غوندې ملنګ شوې نو اوس درته پاسید نو اقبال مرحوم وی چا خلقو انعمت علیهم دا خلق اس نو غزنوی میں تڑپ رہی نو خم ہے زلف ایاز میں نو غزنوی میں مزا رہا نو خم ہے زلف ایاز میں نو حسن میں رہی شوخیاں نو عشق میں رہی گرمیاں گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے کدو کریلے رہ گئے تو للو بٹھیرے پاتی دی اس خلق دغو ناغ محمود غزنوی شتا و ناغ عیاش شتا و ناغ سومنات شتا و ناغ حملے شتا د یو کونډې د زوی د ګوتې د پاره په تمام هندوستان حمله وکړه او هغه د سومنات د مندر دروازې کابل ته راوړې وې او سومنات ګوتې مات کو
هغه دروازې د ظاهر شاه تر زمانې پورې په کابل کې پرتې وې. ظاهر شاه بیا هندوستان ته ورکړ. ټول هندوستان یې فتح کړی و د یو ګوتې دپاره. نن هره ورځ په شلګونو او په سوونو مړه کېږي، موږ دلته په ونډه اخته یو. په ونډه په صوبو کې هم په ونډه نه جوړېږو او په مرکز کې هم په ونډه نه جوړېږو. ټوله ورځ د قوم بحث څه دی؟ دا قوم ته ګوره، پاکستاني قوم ته که ټوله ورځ یاره پنجاب کې څه کېږي؟ چا دغه جوړېږي؟ ټول صوبه سرحد کې څوک وزیر کېږي؟ پرون راته یو سړي وی څوک وزیر کېږي؟ مال خبر نه یې سه ویل نه، مال د مور میړه دی ویل. داسې وی مال په ایمان کا درته ټوټ مالا وزیر کېږي بس وتختی څوک وزیر کېږي؟ خدای دې حالات کچ حالات شي. خو پرون دا وزیران لري شوي دي سی کړي. نن چاچټ راغلی چې په دغه کې د آیات آباد کې جماعت پی ڈی اے والا وران کړی. نو مال په کشمیر کې ټول اسلام ورانېږي، د هغې پوښتنه نه کوئ؟ په آیات آباد کې پی ڈی اے والا جماعت وران کړی. په آیات آباد کې خو ته ورشه، په سړک باندې جینکای ګرځي او ډر ډر نارې وایي. وایي که نه وایي؟ ورشئ چې د چا ښځه په کاري د ګډو غوندې ګرځي په آیات آباد سړکونو باندې، یو رانیسه او بوزه. دغې غم در سره نشته چې آیات آباد کې د ګډو غوندې ښځو سوداګانې کېږي او جومات یې وران کړی. زما وس راشه زه یو جومات ژوندی نه پرې. جومات څه کوي؟ اور ڈاکٹر اقبال وہی مسجد تو بنا دی شبر میں، مسجد تو بنا دی شبر میں، ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نمازی بن نہ سکا. جماعت خود دی جوڑ کو حل تچے دا باگڑو دلائے. تاسو په دې جماعتونو کې وګورئ، هغه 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 بڑوان در سره ولاړي چې ښځه یې پردي سړي بویي ولاړي در سره په مانځه کې. کړه اوس زه د جمعې لمونځ ته ډېر کم زما کم خدای مې دې نه ګناهګار کړي.